وہ ازما مشرور سے خزما بده کور کیم حق دے او بده جیداد کیم مر سره حق دے پری ندی نہ نہ زدا دے وس ور روانه ما ور سره خبره ختمون دا سنگ دس خبره حق تے والا حق ها بس نو سره خبره ختمون آفرین آفرین صحیح ده صحیح ده اور ډیر عجیب کار کړه مشرور مونږ ته سوچ کو دا به عجیب عجیب خبرېم کوي نن ور سره هر څه ختمون بس ما خودر ته ویلی رور داستا سخپل او جره د اعظم په اجره کې ناست ما وړو کې رور مې مرا روان دی بس راشه په خیر راشه مړه مسعود ګل جیر وخت تاسو خدمت کې دی راځي او په خیر راغله والکه دا ته چیرته ورکوي وعلیکم سلام دا چیرته وې ته ما مرته پرې دلاره خزه نور تنگ شوی ما سره نور خپل سمې سبې بیلوا نور بیلېګم ما په دې کور کې مې سبې لکه په جیدات کې مې سبې لکه بس ته نور هر څه ختم خدای خبردارور مې بیا کم او بی غیرت لمساولې دی الله دې دې شیطانانو کور روان کړي د بل چا په کورونو کې باغم او لانجی راولي دا د خدای در په در کې دا خلق سام سام درته بیلوم ته چې څه وایې زه درته هغه کوم خو دا پیسې والا زما میلمانه را روان دي لاړ شه لږ بازار نه لږ انګور راوړه بس چې دا میلمانه لاړل د دې مخکې مشرمه زر ته جیداد مې دا تر څه پېلوم بس زه ته انګور راوړه چې زما میلمانه را روان دي خدای په امان خدای په امان ساج وکار کې لا مونږ تی سوالو دا مونږ ته انګور راوړه دا انګور مول راوړم نن ته پوښه ولا کنور او خوش ویرو رچراله انګور راوړل والي ولا انګور نه راوړل او نور دې بس دا قسم سي ختمو چې بس انجنیر تم زنګ وامه چې بس راضي و دا دغه ورک نو دا دا تا څنګه دانی دانی انګور راوړل هغه خوشا دی وای راوړل خوشي والا غوشه والا په 100 روپۍ وغه ګرانو قیمته او دا چې ارزانه 100 روپۍ باندې بس دغه مل راوړل دا دانه دانه په 100 روپۍ وو دا دانه په 100 او بل ګرانو په 100 روپۍ وو د دې انګورو مثال مرور د سې دی لکه زمونږ رور ولی او زمونږ فامیل مونږ چې کله نختی ټول په یو غوشه کې یو بل تم لاس ور کړی زمونږ ارزش جګي مونږ قیمته یو او کله چې موږ دانی دانی شو بس دی انګورو دانی غوندې و په شل شل روپۍ باندې به خرڅېږو خو زه اوس دی هغه انجینر راوله چې زه درته دا جیداد بیل کړم زه لاړ شم ولالاله جیداد مې دا نه تېرېږه والا ښه خبره دې وکړه او زه نه غواړم چې بس دا سره زه حساب ایسه بیله کړمه او غلطي رانه وشول ولې خو راوله انجینر کنه لارا زنه غواړم چې خپل قیمت د لاس اور کوم بس مونږ هم د سی غوچه سی یو اتفاق په اتفاق کې برکت دی بس زه غلط شوم بچا غلط پی کړم بس خدای دې دا غي خلکو کور روان کې چې د بل چا کورونه به خراب او د بل چا روري کې به ګوتې وخی بس دا زه زمال ته چې ملمانه مې راضي بس زم در سره زم راځه بس زم در سره زم لارا زم کار زر اعظم خدای در په سر لمه زر اعظم خدای زر راځه خدای صحیح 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 السلام علیکم رور ولا رور زما ستا یاری دوستی په خپل ځای خوینده کې زمونږ درور ولې او د پامل په خبرو کې باید رانه شي انا ما سه دې باره کې خبرې وکې ته پوښلې نږدې د خو ګروګ نه رور نه جدا کړم خدای پامان به څنګه ونه